الله الرحمن الرحيم وما كنت تتلو من قبله او نوی تلستون کے مخی د دینا من کتاب د کتابنا ولا تحطو بیمینکا او ندی لکل کول په خلاص باندې اذن په دغه وخت کې لرتاب المبتلون شک بکړو باطل پرستو بل هو آیات بینات بلکې دادی دلائل سپا سپا فی صدور الذین پسینو داغ کسانو کی اوتو العلم چور کڑے شوی دی ورطا علم وما یجادو بی آیاتنا او انکار نکی دایاتنو زمانگنا الا الظالمون مگر ظالمان وقالوا ایدی لولا انزل علی آیتن ولن نازلی کی پدبانی سموجزام من ربی د طرفا درب ددنا قل ورتو آیا انما الآیاتو یقینا موجزی عند اللہ فنزد اللہ دیم وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ او یقینا زیما یرون کے اخکارام اولم یکفیم آیا کافی ندا دی لرا انا انزلنا چه یقینا منگا نازل کرده علیکل کتابا پتابانی کتابا یتلا علیهم چلستلشی بدی باندیم ان فی ذالک لرحمتا یقینا پدی کے خامخا رحمت دے وذکرى لقوم یومنون او نصیحت دے د پاره د مومنانو د پاره د قوم مومنانو قل ورته ووایه کفا بالله کافی دی الله بیني په منځ زما کې وبینکم او په منځ تاسو کې شهیدن گواه دی یعلمو پوئیگی ما پا آغا سبانی فی السماواتی چی دی پاسمانونو کی والارضی او پزمکو کی والذین آمنو بالباطلی آغا کسان چی ایمان روڑ دے پا باطلو پا شرکم وکفرو باللہ او کفر کڑے پا اللہ اولئک هم الخاسرون دغا کسان دی تاوانیان